السلام علیکم ملګری زل بیا یو نوی موسم او یو نوی ولوګ او یو نوی ورځ چې تاسو کته شي ټول خلک او بډاګان او ځوانان هر څوک راوتی دي او خوښستا موسم دی نن د اختر ورځ چې دې اختر ورځ او هر څوک په خوشحال وي دا تاسو کته شي ماشاءالله کم موسم دی او ټول کسان چې کم دي نو جمعه طرف ته روان دي موږ هم مونږ کوو او بیا ګورو نیازو السلام علیکم څنګه کار سٹارٹ کو اختار دی مبارک شاہ سو روپائی دی جگہ دی ماتا رکھنا نا خزا چن رکھے نو Inches later. دبل وګوره چې کومې غلۍ کې روتېږي نو بس چا بچولې بخلي ووتې که نه دبل وګوره تا نه وځي که نه تا زاړه غاښونه دي تا کې دا چل دی کونې هسې د نه وتې پوه شوې ملګرو دا حالات دي اختر ورځې دي او بس اختر تېر هم شو نیو ګڼټه اختر وي دومره سوي هم نه پوه شوې خو چې په کومې جولې تیارېږي نو بس چا بچولې بخلي که نه Ne yapıyorsun?
20 minutes later. ماشاء الله يا رب يا رب مرحبا بسكا مافكا وشي يوبي سونو غليل ليزك جيكم يوديو غليل لا وز غليل شهزادو راوند 2 سٹارٹ شو کنا لگس بے بخائی شینا ہاں ملگر ونن بو بیا سموسے کوئی سموسے ختم دی او اخترم ڈاؤن شو کنا سٹیپ راوند 2 شروع شو شینا ختم شو لس بے بخائی انا مزدار سموسے دی گھر میں نرمی ګرو بس دا اختارو او خیر خیریت سره پورا غریز او اختار دواړه تیر شو ما شام نن تاسو کته شي پوره تیار لګی دی او کوي نو خوشی وی بلاګ نو ویډیو دې سره لایک او غره کوم چینل دې سره سبسکرایب کړئ روان موږ تاسو کوي الله